بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شریف بشارت محمد صلی الله علیه و سلم علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک و سلم و صلی علیه. محترم مکرم زمونږ د حضرت بابا جی صاحب رحمت الله علیه فرزند ارجمن، برادرم مکرم جناب حضرت مولانا حافظ محمد سعید صاحب دامت برکاتهم دی مجلس کې تشریف فرما، ډیر اجلا او درانه علماء کرام، حفاظ عظام او د شیرګړ د دغې دینی خاورې سره تعلق لرونکو، د قرآن کریم سره مینه لرونکو، د الله رب العالمین په دین باندې مینو، ډیرو معززو سپینروبو مشرانو، ښایسته او ځوانانو وروڼو، الله رب العالمین زموږ او ستاسو کورونو ته د قرآن کریم نعمت او دولت زموږ د بچو په ژبو باندې دا نصیب فرمایل. 25 ماشومان د هغوی ژبې الله رب العالمین د خپل کلام پاک په تلاوت باندې لمدې کړې، الف لام میم نا تر و ناس پورې هغوی د قرآن کریم یو پیرانا لس پیرانا کم از کم یو یو حرف، یو یو آیت، یو یو کرخه، یو یو صفحه دا به هغوی سلسل زله تر اوسه پورې تلاوت کړي. گویا کې د 25 ماشومانو چې د یو یو ماشوم سلسل ختمونه د قرآن تر اوسه کړي، دا 2500 ختمونه ستاسو په دې محله کې نن د قرآن حکیم کې. او دا د رب ذوالجلال فضل دے او احسان دے پمم او تاسو باندے، لکه سرنگ چدا بہر دا اللہ رحمت وری کی دا باران دا ساس کو بشکل کی، نم دا غرنگی یو روحانی باران دا دا اسمان دا دے باران دا قطرون ہم پزیات مقدار کے روان دے، او الله رب العالمین یې بعضی کورونو ته نصیب کوي، بعضی اولادونو ته نصیب کوي، بعضی والدینو ته نصیب کوي، او بعضی سینو ته نصیب کوي. ما ستاسو د وړاندې د قرآن کریم د سورة الرحمن د هغې څو آیتونه تلاوت کړل.
الله رب العالمین پخپل باندے د سورۃ الرحمن په آغاز کې خپل یو عظیم صفت بیانی الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. دی صورت کې الله رب العالمین ترتیب الٹا کړی دی. اول د انسان پیدایش دی، بیا د انسان ژبه گویا کیدل دی، علمه البیان، او هغې نه وروستو تعلیم د قرآن دی چې الله رب العالمین دی انسان ته قرآن ښودلی دی. علما فرمایي چې په کوم ځای کې د یو څیز ذکر وروستو پکار وي او هغه مخکې وشي نو هغې کې فضیلت طرف ته اشاره وي. دا خبره ډیره اهمه ده. دا اگر کو د انسان د پیدایش نه وروستو الله انسان ته قرآن ښودلی دی، خدا خبره ډیره زیاته اهمه ده. دی وجنه الله رب العالمین الرحمن علم القرآن، تعلیم د قرآن الله رب العالمین په تخلیق د انسان باندې مخکې کړی دی. دویم، الله رب العالمین خپل اسم ذات نه دی اخیستی، الله علم القرآن الرحمن علم القرآن. علما فرمائی دا مخصوص صفت چې الله ذکر کو دی کې دې طرف ته اشاره ده چې تعلیم د قرآن الله رب العالمین د صفت د رحمان خاصه ده. چا باندې چې الله د رحم فیصله وکړي هغه ته او د هغه اولاد ته الله قرآن وښایي. یو رحمت بهر دی د باران د څاڅکو په شکل کې، او یو رحمت د الله په کور کې په مسجد کې نن دننه دی هغه د تعلیم د قرآن په شکل کې. او د الله رب العالمین دا رحمت دا ډېر باقی دی، ډېره فنا نشته دی، ډېره زوال نشته دی، ځکه دا خو قرآن دی او قرآن د الله صفت دی. لکه څرنګه چې الله په ذات باندې فنا نه راځي، لکه څرنګه چې الله په ذات باندې ختمېدل کمزوري کېدل نه راځي، همدارنګه د الله صفات هم همیشه همیشه لپاره باقي دي. قرآن د الله صفت دی چې د الله ذات باقي وي، د الله صفت قرآن به هم باقي وي. دا نور دی قرآن کریم، دا الله رب العالمین نور دی. الله رب العالمین پخپل باندې هم نور دی. الله نور السماوات والارض، الله د ځمکو د اسمانونو نور دی. او قران کریم د الله صفت دی. وانزلنا الیك نورا مبینا، الله پخپل باندې فرمایي ما ته نور درکړی دی. نو قران دا الله د اغه نور اظهار دی، کم نور چې ډیر لوی دی. د الله په مخلوق کې یو وړوکی مخلوق دی د نور په شکل کې. دا نور ته الله رب العالمین نور ورکړی دی. دا مخلوق دی، دا رڼا پکې الله ورچولی ده. دا څومره نور او رڼا ورله الله ورکړی ده، نو تاسو یې د دې نه اندازه ولګوئ. د شپې ته کتوره تیاری او په دې سبا کې سحر کې چې کم دی، نو د دې اسمان د کنارو نه رڼا شروع شي. هغه رڼا سوا کیږي سوا کیږي تر 1200 بجو پورې هغه خپل پیک ته ورسیږي. نو دا دنور رڼا زموږ او ستاسو د ځمکې نه په 14 کروڑ 96 لاکھ
85 هزار کیلومتر فاصله کې ده. نور دا د ځمکې نه 14,96,85,000 کیلومتر فاصله کې ده. سکم 15,00,000 کیلومتر فاصله کې د الله د یو ادنا مخلوق نور او رڼا دومره تیزه ده چې مونږ او تاسو 15 منټه مسلسل نور ته نشو کتلی بیا په مونږ باندې سترګې تورې تورې کیږي. دا د الله یو ادنا مخلوق دی، نور پکې څومره دی؟ ماهرین فلکیات استرانومسټ هغوی وایي چې د نور زمونږ د اعداد و شمار مطابق تقریبا 4 ارب سال اوشو چې د انور د دنیا کائنات ته رڼا ورکوي، او 4 ارب سال کې الله رب العالمین چې د انور ته کم نور او رڼا ورکړې ده د هغې 1% هم لا نه دی. دغه انور د هغې دا رڼا چې دا ټول دنیا کائنات باندې شپه ختمه کړي او ورځ پرې راولي، الله رب العالمین په دومره فاصله کې دا انور ساتلی دی. ماهرین طبعیات او فلکیات لیکي وی کو دا ځمکه د دې خپل مدار نه یو انچ هم د انور ته نوره نږدې شوه، د دې نور نور او رڼا دومره ده چې د انسانانو د سترګو نظرونه به یې د ډېر پټ. دا خو د مخلوق نور دی، او په هغې مخلوق کې صرف یوه ذره ده، دا د هغې نور دی. حدیث مبارک کې راځي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د نور رڼا دا د الله رب العالمین د کرسی د هغې اویایمه برخه ده، او د الله رب العالمین کرسی وسع کرسیه السماوات والارض، الله رب العالمین چې به په کوم تخت باندې جلوه افروز کیږي، د الله د تخت د الله د کرسی د هغې اویا واړه برخې د رڼا چې را یوځای کی، یعنی د دې نور او یا چند نور رڼا را یوځای کی، الله اکبر. نو د دغې رڼا چې را یوځای کی نو دا د الله د عرش د رڼا او مبرخه ده صرف، الله اکبر. او د الله او یا واړه برخه د نور چې را یوځای کی نو الله چې په کوم حجاب کې او په کوم سطر کې دا د هغې حجاب او د هغې سطرونو د هغې اویایمه حصه ده. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کو د دې ټولې دنیا کائنات د انسانانو د سترګو رڼا یو انسان ته را یوځای شي، او تو د ټولو مارغانو د ټولو میانو د ټولو حشراتو د ټولو جناتو د ټولو ملائکو او د ټولو مخلوقاتو د سترګو رڼا الله رب العالمین د یو انسان په سترګو کې را یوځای کی. نو حدیث مبارک کې راځي د الله رب العالمین نور چې په کومو اویاو پردو کې پټ دی د هغې یوې پردې ته هم کو دې انسان وکتل نو د ده سترګې به الله خیره کړي، دا به ختمې شوي. د الله نور به څومره وي؟ قرآن د الله نور دی. دا الله رب العالمین زمونږ او ستاسو کورونو ته هغه نور را نصیب کړی دی، د کوم ادراک چې مونږ او تاسو د دنیا په دې سترګو نشو کولی د دې وجه نه راته الله نه ښایي. نو زمونږ او ستاسو د دنیا د سترګو نظرونه ډېر محدود دي، ډېر لا محدود دی، د دې وجه نه په دې محدودو نظرونو باندې د الله د لا محدود
نور تاسو نشو کولے. الله رب العالمین با کلا کلا یو جھلک خکارا کئی دنیا کے ہم دا قرآن دا نور جھلک اللہ کلا کلا خکارا کی. دا قرآن تلاوت کون کی جبے دا قرآن دیدار کون کی سترگے دا قرآن اوریدن کی غوگونا دا قرآن محفوظ کون کی سینے دا چکل پا دے مخ دا زمکا واندے گرزی را گرزی دا زمانگا استاسو دا دینی مدرسو دا طالبان نو حدیث مبارک کے رازی دا اسمان مخلوق تا دا اللہ پا زمکا اہل قرآن دا سے پڑقی گی لکہ سرنگی چی دا زمکی مخلوق تا دا شپے پا اسمان کی ستوری پڑقی دن کی خکاری گی. اللہ زمانگا استاسو کورونو تا آغا عظیم نور را نصیب کو. او بیا دا قرآن کریم تلاوت دا خدا اللہ کلام دے. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمائی قد رأیت ربی 99 مرہ ما پخو اللہ رب العالمین دیدار و زیارت رت نصیب شو. سلم زلمانے چی میں کل اللہ اولی دو ما وی رب پسڑی رو خوشا لیگی. اللہ رتو فرمائی الاحمد زد خپل قرآن پا تلاوت دیر خوشا لیگم. ما ورتوی ربا دا قرآن کم تلاوت دیر خوخ دے چی سڑائی پا معنا و پا تفسیر پوئیگی یعنی دا عالمان و دا حافظان و تلاوت دیر خوخ دے او کنا منگا زمیدار خلقی چرت سورت یاسین مو یاد کلے دے او زان لقلبا پسی پا پٹی کی روانیو سورت یاسین شروع کو. اللہ دغا دا انپڑو او دا زمیدارو او دا مزدورکارو او دا دکاندارانو تاجرانو اللہ دا غی تلاوت تم نیر خوخ دے. اللہ رب العالمین را تجواب را کو احمدہ ما تا خود اخپل کلام تلاوت محبوب دے کسو کے پر ترجمہ و تفسیر پوئی گے کنو پوئی. دا حشر پا میدان کے با اللہ رب العالمین پر طول انسانانو کی دا یوی طبقین صرف یو ڈیمان یو تقاضا بکی یو مطالبہ بکی اگر بسوکوی اگر با دا قرآن کریم حافظان دی. اللہ برد فرمائی حافظانو استاسو دا قرآن دا تلاوتو نا پا مادر خلقی دل دا قرآن کریم دا تلاوت شروع کی او دا جنت پا دے مرتبو باندے پا دے پوڑو باندے برخی جائے یو آیت وائے دا جنت یو پوڑی یو مرتبہ کراس کوئی چھ دا قرآن آیتو نا ختمی گی دا جنت مرتبے با ختم شوی حافظ قرآن تب دا جنت دا ٹورو نا پا اعلا مرتبہ باندے فائزی ہے. یو روایت کے راضی داود علیہ السلام با پخپل خوگ آواز بانے دا قرآن کریم تلاوت شروع کی نبو علماء فرمائی وی با حدیث مبارک کے راضی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو رز مستر کے پٹش ولے اللہ را تا پخوب کی جنت اخو دلو جنت کی اوڈیر خوگ تلاوت اورم تلاوت تچا دے صوت من هذا اورم دیر کلی تلاوت کی فرشتی را تو فرمائل دا اللہ حبیبا دا تلاوت دا حارثہ ابن نعمان رضی اللہ عنہ دے. نبی علیہ السلام فرمائی ما ورطب دے خوب کیوئے ہوا فی المدینہ و سوتہو اسمع فی الجنہ اخو پا مدینہ کی ناس دے او دا اگر تلاوت پا جنت کی اورم فرشتے را تا جواب را کچھ او دا اللہ حبیبا اس ہم آغا پا مدینہ منورہ کے دا قرآن کریم چونکہ حارثہ ابن نعمان رضی اللہ مور پا دعا کے دے او دا مور خدمت گزار دے اللہ فرشتو تو مور دا دی خدمت گزار صحابی بے دا خور نبراہ راست پا لائیو نشریات کے اہل جنت تا او روئے. گوری دا والدینو دیر قدر کوئی زمارونو چکم دلتا ناستی ہے کم پا مدارسو کی سبق وائی علم دیتا ویلی کی گی چے انسان تا اخلاق اخائی
علم دی تو ویلی کیگی چه انسان ته د مور او د پلار تمیز او خای علم دی تو ویلی کیگی چه انسان تا قدر او احترام عزت او ادب ورته او خای بے دبی در نہ چرتا وہ نشی. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ د جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ طیبہ کے اڑمبنے میزبان دے دا قبان چی ددوارو جہانو سردار مبارک را اوتلو او التے دا مسجد بنیاد کے خودلو مدینہ طیبہ ترہ دن نکی گی خلق ورلمخ لراغلی دی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سرا کور تلال شو. صحیح مسلم شریف حدیث تے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دوچتی کورو پاغ وقت کے بعد کجورو دا تنی دا بے دا بینش پا زیبان دا استعمال ولی او دویم چت پہ پی دا پاس جوڑاو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ د دواړو جہانو سردار مبارک ته فرمایي دا الله حبیبا لاندې چته خوخته کو پاس چته خوخته. نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ورته فرمایي چې دا لاندې چت بخوي پاس چته بختل راختل لګران وي وای ټیک تا ولمبنه شپدا د شپې سه حصہ تیر شولا. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ پزړه کې یو خبر را وګرځیدلا او د نبوت نڑا کسی نه د دواړو جهانو د سردار مبارک با پلاندې چت کی او زب په پاس چت کی او دای مو ملاشت بیم دا خو بی ادبی دا. خپل بیبی ته فرمای وی د نبی علیه السلام د پاسه چې په کوم ځای کې زما کټ سم کړی دی د هغه ګټ ته اوسا زه د نبی علیه السلام د پاسه نشم سملاستل. او مینې د نبی علیه السلام سره دومره دا چې خپل خادم ته ویل دي چې نبی علیه السلام په کوم لوخي کې ډوډۍ اخري او هغه لوخه ما ته راوړي نو هغه ځای سی کوه چې د نبی علیه السلام مبارک د کوم زینن زبم هغه زینن وړي اخلم. د نیکو خلقو جوټه خوړل دا د کتابونو نه ثابته خبره ده. نو سحر چې شو د دواړو جهانو سردار مبارک ته فرمایي دا الله حبیبا زګور نور پدویم چت کې نه سماله تب پدویم چت کې زبا پلان دې چت کې يم هغه ورته وي السفل ارفق نا دا لاندې دا ما د پاره پکې سهولت ته اساني ده. ابو ایوب انصاری رضی الله عنه ادب ته ګوره فرمایي ورته کیف اعلو علوا انت في سفله زب اغه دویم چت سرنګ خېجم چې ته زمانه لاندې ملاستې ده الله حبیبا کیفا دا بسرنگ ممکن ہے. علم آغی توی چه انسان تا ادب او خی احترام او خی عزت تا اہل اللہ او خی او چاچه تا اہل اللہ احترام کرے دے اللہ رب العالمین ور لڈیر لو یورز نصیب کرے دا. زما محترم رونو دخپل والدینو دیر احترام کوئی مونږ دا علما طلبا به د ټولو نه زیات کوو چې په کور کې زمونږ نور رونه علم نه کوي چې هغوی ته دا احساس وشي چې د پلار قدر څومره ډیر دی. خپلو زمیندارو رونو ته به د پلار قدر احترام مونږ ښایو د پلار سره به ورته جګړې نه ښایو د مور قدر احترام به ورته مونږ ښایو چې مور څومره قدردانه وي. نو په کور کې چې یو طالب العلم وي دے دے دا مور او دا پلار دسی خادم او فرمان بردار وی دا دا کور نا چی پٹول محلہ و چم گاون کے خلقو تا احساس اوشی چی دا قرآن تعلیمات دا مور او دا پلار دا خدمت ببارک سری دا ولی دا علماء و مرگ تا دا عالم مرگ ویلی شوی دے دا زکا چی دا عالم جون پا دی سر بخلق سنت زدکی ناس تا سنگ پکار دا ولال سنگ پکار دا اخلاق سرنگی پکار دی د نبی علیہ الصلات والسلام د سنت و عملی نمونه به عالم دی وجنه خو چې ملشی الله فرمای دی شو چې لکه دنیا ختمه شو زکه دنیا خو زما د محبوب په سنت باندې آباد ده. نو چې په دنیا باندې زما د محبوب سنت پاتې نشي د دنیا ورانه ده دا چې احترام کوم د خپل محبوب د سنت کوم چې د دنیا می در باندې ودانه پاتې کړي ده.
الله رب العالمین ته د انبیای کرام سنت هم ډیر محبوب دی. سیدنا عیسی علیه الصلاۃ والسلام سره یو موسی علیه الصلاۃ والسلام سره په مقابله کې د فرعون چې کوم لخکر وو، د فرعون په هغه لخکر کې یو بنی اسرائیلی وو، او هغه به د موسی علیه الصلاۃ والسلام په شانتې شکل و شباهت اختیار کو، او د موسی علیه السلام په شان پټکې به ووهلو، امسا به یې په لاس کې راواخیستله، او مذاق په طور باندې به د موسی علیه الصلاۃ والسلام پیښې کولې، تشبیه به د هغه په شانتې جوړه کړله. کتابونو لیکلی دی چې کله فرعون الله سره د خپلو لخکرو نه دا په دریاب کې غرق کو، نو موسی علیه السلام الله نه تپوس کوي کلیم الله دی، الله فرعون سره د خپلو لخکرو نه غرق شو، هغه سړی دی په کوم هلاک کو چا چې به زما په شان کپڑے واغوستلی او زما په شان شکل به جوړ. علیه السلام تپوس کوي ولې ربا؟ الله رب العالمین ورته فرمایي زما محبوب پیغمبره، زب آغا سړی سرنگ هلاک کم د چا په وجود باندې چې په دروغ باندې هم ستا سنت او ستا شکل و شباهت موجود وي. الله اکبر. دیو جنا د صالحین و جامع اختیار اول دا ډیره بهتر ده. او په اسلامیاتو کې به یو صفحه صرف چرته راغلی چې والدین کے ساتھ حسن سلوک، انور بیا خیر خیریت تے، او ډیره تعلیم یافته طبقه خپل اینم دومره نو هغه وخت کې د مور او د پلار قدر تعلیم یې کړی وي، بس خو چې ځان صرف سیټ کی او برابر کی او پلار ورله واده وکړي په خوارو به یې لوی کړی، او په خپله باندې به یې دیاړۍ مزدورۍ کړي، او دا بچی به یې ساتلی، بیا پنځه رونۍ، او دا پلار او دا مور د فوټبال په شانتې ورړی بلې بل ته ورړی، د یو پلار به دا پنځه بچی ساتل، خو دا پنځه بچی یو پلار نشي ساتنه وکړي. بچی نفقه پې فرض شوله، دا بچی کو د مور کې شریک کړي، کو د مور او د پلار نه جدا وي، دوی نه جدا کېدو طرف ته روان دي، خو کو کال دی کو دوه دی کو درې دی، زموږ میلمانه دي، بیا برانه ادیرې ته قبرستان ته جدا کېږي، زی برانه د دوی کور بدل دی. ازه بچی بارک راضی الله رب العالمین په دغه ورځ باندې دغه بچی ته د جنت ټولې دروازې پرانیزي. په کومه دروازه را دننه کریم صلی الله علیه شریف کې مانځه باندې ولاړ دی، او یو صحابي داغی صحابی و بڑے مورد اے بچیاں دل تراشا، اغزوی صحابی منس ختم کو قلبان خف مائی او دے مور لبتلے وی، او بیا فرمائی وی کاش زما مور جوندے وی، اور تو ویلے وی درغلم ما با منس مات کھڑو. دا والدین دا اللہ ډیر لوی نعمت دی. کمرونه چې د دینی علم سره وابسته یې، دینو ډیر احترام کوئ. شریعت مونږ او تاسو ته او والدین هغوی هم د خپلو بچو د تربیت د هغې انتظام کوي، خودلو نو بی دینی چرته تلی نه ده، هغه به په خپله حمله دین به په خوارۍ پکې راځي، او بیدینی ورته بې خوارۍ نه تیاره ولاړه، بیا به زما او ستا بچ ته وي، بیا به زما او ستا بچی ګستاخ شي، څه به وي په لاسو کړی، او د پاسه به یې پې لیکلي چې میرا جسم میری مرضی، زما وجود زما مرضی ده، کو ښکاره کومی کو بربنډومی کو پټومی، نه پکې د الله سکار شته او نه پکې د